د یو مرید د پاره د خپل مرشد د اولاد ادب و احترام متعلق چند خبرې کو د احادیث مبارکانو د صحابه کرامو مبارکانو پرانا کې انسان ته الله تعالی دو قسم عزت ورکي یو د نسب په وجه الله تعالی چاله عزت ورکي او یو د حسب په وجه د یو هنر په وجه د یو تعلیم په وجه د نسب په وجه چې کوم عزت الله تعالی چاله ورکي نو داغه زموږ په شریعت کې هم یو ډیر اهمیت شته او بالعموم نور مذاهبو کې هم داغه ډیر اهمیت شته ده لکه مکه معظمه کې د بیت الله شریف چې د رکوالۍ ذمہواری او ریسپانسیبিলিټي چې د چا واغه د قریش و نو دا د نسب په لحاظ سره و او ډیر وخت نه را روانه و د انبیاء کرامو د وخت نه تر حضور علیه السلام مبارک پورې که د چا یو پلار نیک عمل وی داغه ثمره الله تعالی د اولاد له په دنیا کې هم ور کوي او په آخرت کې هم ور کوي قرآن مجید کی آیات مبارک ته وکان ابوهما صالحا د آیات مبارک لګ سي حصہ چې د دې د دوانو پلار جد امجد صالحین پاکانو دا په مدینه منوره کې دو یتیمانو لوی واقعه ده حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام او حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په سفر کې حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی د فراست نظر ور کړو د دیوال په دی بیخ کې ورته الله تعالی خزانه او خودله نو حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په اسم اعظم په ذریعے سره هغه دیوال چې پرې وتون کې وو هغه ورته نیخ کو او برابر کو حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته تفوس کوي چې تاسو د نیکی د خلکو سره ولیو کا وای ما ته د الله د طرف نه حکم شو او حکم په دی وجو شو چې وکانه ابوهما صالحا د دې مشران ډیر نیکان پاکان اولیاء تیر شوی دي زکه ور سره الله تعالی دغه نیکیو کا او د دې د مشران یا په وم یا په اتم یا په لسم پوشت کې نیکان پاکان تیر شیو دا سیم نو چې ډایرک د یو ولی د یو نیک بنده اولاد کیو نه چرته بره مشرانو کې س اولیاء بزرگان تیر شیو د هغه خیر او برکات الله تعالی نسو ترا رسول حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی چې بشکا چې یو انسان یو مومن بنده نیک عمل وی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې ما د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نوریدلی چې بشکا یو انسان یو مومن بنده نیک عمل وی نو د نیک عملی په وجه باندې د اولاد ته هم او د اولاد ته هم الله تعالی بهتري ورکړي او د خپل نسل کې په خپل همسایو کې الله تعالی د رعایت ورکړي او په هر موقع باندې الله تعالی د امن ساتي او پرده پوشي ساتي دا د نیک عمل په وجه د اولاد هم الله تعالی امن د اولاد هم الله تعالی په امن کې ساتي پرده پوشي کې ساتي حیا عزت ساتي
د دې پلار په وجه باندې. اوس عمل پلار کړی دی خو ثمره اولاد ته الله تعالی ورکړي. دغه شان حضرت محمد بن منقدر رحمت الله تعالی علیه فرمای چې د الله تعالی بندګانو کې داسې بندګان شته چې هغه نیک عمل شي، نیک عمل شروع کی، نو دا غي د نیک عمل په وجه باندې دا غي د اولاد هم الله تعالی حفاظت کوي، دا غي د اولاد هم الله تعالی حفاظت کوي، دا غي د خاندان هم الله تعالی حفاظت کوي، او دا غي د گاونډیانو هم الله حفاظت کوي. د یو ولی د کامل شخصیت دون خیر و برکت چې گاونډي ته الله تعالی خیر رسي، او په آخرت کې هم فائدہ شته. په سورۃ تور کې آیات مبارک ته والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. چې کوم خلکو ایمان وروړو او د دې اولاد د دې په ایمان کې مرګرتیا او کا د دې تابعداري او کا الحقنا بهم ذریتهم، نو موږ به د دې د اولاد هم د خپل مشرانو سره یوځای کو. وما علتناهم من عملهم من شيء، او د دې د مشرانو د نیک عمل له به موږ څه عمل نه کوو، ویله به د خپل عمل پورا دا جزا موږ ورکو. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې ما د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوریدلی دي چې بشک یو مؤمن بنده د ذریت د اولاد کې ډیر خلق وي او پر ورځ د محشر به الله تعالی د سره دا ټول په جنت کې مرګري کوي. وای ما رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نو اوریدل چې اگر چې د اولاد به د عمل برابرم نوي، د پشان عمل به نوي کړي د خپل پلار پشان، خو د پلار سره به د اولاد زکه په جنت کې وي چې د پلار په سترګې یخي شي، دا پلار په راضي او خوشاله شي. دغه شان حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نه بر روایت مشتا چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو نیک عمل انسان، یو کامل مؤمن بنده د الله ولی چې کله جنت ته لاړ شي، وای دې به د جنت کې خوا دې خوا ګوري، وای رب ته بو فرمایي چې رب زما اولاد څه شو، زما بیبي څه شو، زما مور او پلار څه شول، وای رب ورته فرمایي چې اے زما بنده داغه عمل ستا د عمل پشان نو، وای دی با دغه ولی دغه نیک عمل انسان د کامل مؤمن بنده با رب ته عرض کی چې رب ما د عمل کړو، ما خپل ځان د پاره هم کړو، او د خپل مور او پلار او د خپل اولاد د نفع د پاره می هم کړو. وای الله تعالی به حکم کی چې د مور او پلار د اولاد هم راولي د سره په جنت کې مرګري کوي. د یو ولی د یو کامل شخص خیر و برکات اولاد ته الله تعالی پر ورځ د محشر بم رسي، او دغه شان په دنیا کې ورته هم الله تعالی خیر ور رسي، د اولاد الله تعالی حفاظت کوي، د اولاد الله تعالی د پلار په وجه باندې په امن کې ساتي، د ډیرو حادثاتو نه الله تعالی د پلار د عمل په وجه محفوظ ساتي. حضرت شاه احمد رضا خان فاضل بریلی مبارک رحمت الله تعالی علیه دلته یو ډیر ښکلې نقطه فرمایلی ده. فرمای چې د یو عام صالح بنده په پرهیزګارۍ کې او په تقوا کې دون خیر او برکت پروت دی چې داغه خیر او برکت الله تعالی داغه اولاد ته په دنیا کې هم ورکوي او په آخرت کې هم ورکوي. وی بیا به د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ سلوی شانی، بیا به د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سلوی شانی، بیا به د حضرت عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ سلوی شانی، بیا به د حضرت سیدنا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ سلوی شانی، بیا به د حضرت جعفر رضی الله تعالی عنہ سلوی شانی، بیا به د حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ سلوی شانی،
بیا به د انصار او صحابه کرامو د مهاجرینو صحابه بسلوي شان چې دا غي د نیک عمل او د تقوا پرهیزګاری هغه خیر او برکات په د دې په نسب کې چې سونه اولاد دی الله تعالی به هغه ټول له پدی دنیا کې ورکوي او په آخرت کې هم ورکوي او بیا اخره کې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اولاد خبره کړې ده چې د خاتون جنت د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارک د اولاد به وسلوي شانی چې دا غي شان ډیر ارفع او اعلی او بالا دی وي چې هغه د حضور علیه الصلاۃ والسلام هم اولاد دی او د خاتون جنت فاطمه الزهرا او د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ هم اولاد دی دا غي بسلوي شانی وي دا غي ته د خپل نسب نسونه خیر او برکت الله تعالی ورکوي دا یو مسلمه خبره ده د تصوف چې دا تصوف سو موروثي لاین هم نه دی چې پلار به پیروي نو مرید دا زوی به هم پیروي یا زوی پیر دی نو پلار به هم پیر کیږي نه دا موروثي لاین نه دی دا خون پنجو بابا رحمت الله تعالی علیه اولاد کې چوکته شي دو پیری دا سلسله د چشتی مبارک زمون د خاندان نه بهر وتی ده او په دویمه پیره باندې د حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه په ذریعہ سره بیا دن راغلی ده نو دا سه موروثي لاین هم نه دی چې پلار به پیروي نو زوی به خامخه پیروي نن سبا چې پلار وفات شي یو شیخ طریقت وفات شي مونږه هم تور باندې ګورو چې زوی ته مونږه پټکې وتړو هغه ته دستار فضیلت کو آیا اوس قتل پکار دی چې دا زوی د پلار مرید دی مو کنه دی چې دا زوی د پلار نه بیعت دی کنه دی خچ بیعت دی نو بیا ورته آیا په دې جون کې د پلار خلافت ور کړي او کنو ور کړي ک پلار ورله صرف بیعت ور کړي دی نو د پلار د مسند په شیخیت باندې نشي کېناسته کنه صرف د پلار زوی دی د دې شیخ طریقت صرف جسمانی بچی دی نو هم په مسند د شیخیت باندې د نشي کېناسته خو د پلار چې سونه مریدان دي پاغی باندې د قدر او احترام لازم دی کاغه د دې پیر صاحب مرید دی او کنه دی خداغه جسمانی بچی دی داغه په قدر او په عزت او په احترام باندې به د خپل شیخ او مرشد فیض ملاویږي داغه نه به ته خیر ملاویږي او که هغه په تصوف کې وو بیعت هم او خلیفہ هم نو د په مسند د شیخیت بیا کې ناشته شي بیا بیعت هم ورکولې شي بیا فیض هم ورکولې شي بیا خداغه دوچن احترام عقیدتمند او مریدانو لپاره دی خو تصوف او صوفیا کرام د دې درس چرتم نور کوي چې یو مرید دی را لګي شي د خپل پیر صاحب د زوی د مخالفت شروع کی داغه د خلیفہ دی مخالفت شروع کی او کدا سے سو کوي نو داغه باندې فیض بنديږي هغه نه د خپل پیر صاحب روح خپکیږي نن سبا الله دې معفو کی داسې قسم حالات دي چې بعضی خانقاهونو کې د دې صاحبزادګانو بیلې بیلې چمچی وي د یو صاحبزاده خپل چمچی وي هغه ته شیطانت کوي د بل صاحبزاده پیرزاده په بارک د بل پیرزاده سه خپل چمچی دی هغه ته د بل رور په بارکی شیطانت کوي نو دا کم خلک چې دغه کار کوي اول خو زدای ته د اصلاح یو خبر کوم چې مهرباني وکړه د دې کار نه ووړه چې دا مشایخ کم مهنت کړي دي کم هغه روز شپې سبا کړي دی او دا باغ خلې جوړ کړي دي د شریعت او د طریقت د دې په اولاد کې صلا به اتفاقی راولې ولی یو بل ته مشت غریبان کې یو بل سرین خلیتا ته په پسه ملوش نو داسي قسمه مریدان هیڅ چری په تصوف کې نشي کامیابی دي چې
چې د صاحبزادګانو د پیرزادګانو ترمنځ اختلاف پیدا کوي د هغې زړونه د یو بل نه تورئ نه. سوکی باباجي سے مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایل چې زمونږ مرشد پاک کله دنیا نه پرده شو وای زمونږ پیر بیانو استانې ته راتلل لږ کم کړل. وای چې ما دغه منظر وکتو وای ټول پیر بیان مې راجمع کړل او د خپل مرشد بچی ته مې مخامخ کینوله او د ذکر مجلس مو کو د درود مجلس مو کو د وعظ او د نصیحت مجلس مو کو او ټول می په هغه وعظ او نصیحت کې په دې خبره باندې قائل کړل چې دا زمونږه خانقاه ده دا زمونږه استانه ده دا زمونږه د تربیت ځای دی دا به مو تاسو آبادو بل څوک پې نه راځي چې آباد به ساتي. نو د سوکی باباجي سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د هغه وعظ او د نصیحت د برکته الله تعالی ټول پیر بیان د هلاکت نه بچ کړو او ټول په خپل راه راست باندې راله او خپل خانقاه سره تعلق مضبوط ساتلو تر وخت اخره پورې. حضرت امام ابو حنیفه سے مبارک رحمت الله تعالی علیه چې ډیر جید عالم د مبارک یو ځل امام باقر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ سره ملاقات شو په مدینه منوره کې. د امام سے مبارک رحمت الله تعالی علیه حاسدین ډیر زیاتو د سره خلکو ډیر زیات حسد کولو. نو د مبارک خلکو دا مشهور کړي وا چې امام ابو حنیفه صاحب رحمت الله تعالی علیه د احادیث باندې خپل قیاس پیش کړي د حدیثونو انکار کوي او خپل قیاس پاغه باندې پیش کړي. امام باقر سے مبارک رحمت الله علیه چې کله ملاقات پړومبي پیرا ور سره شو امام سے مبارک رحمت الله علیه تا حضرت امام باقر سے مبارک رحمت الله علیه ډیر جلال کیو خو امام سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ورته ډیر په ادب او احترام سره لاسونو تړل پسینه باندې ورته کې خودل او امام باقر سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ته یو ډیر تاریخي جمله وی امام ابو حنیفه سے رحمت الله علیه ورته فرمای اے امام باقر سے مبارکہ ستا عزت ستا احترام ستا عقیدت په ما باندې داسې لازم دی لکه چې څنګه صحابه کرامو باندې د حضور علیه الصلاۃ والسلام عقیدت او مینه او محبت احترام لازم داسې په ما باندې ستا د احترام لازم دی. تاسو لکینې زما خبره په تسلی سره وورئ. بیا چې کله امام سے مبارک رحمت الله تعالی علیه خپل خبره پیش کا د امام باقر سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ذهن پی کلیر شو. نو څوک چې وکته شي امام باقر سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اولاد کې د پنسو کې دي خو د امام ابو حنیفه سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ما غشن احترام عزت ولی کوي چې دا د مرشد اعظم د رسول الله مبارک اولاد دی دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام په اولاد کې دی. دغه شان د امام شافعی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه او د امام ابو حنیفه سے مبارک رحمت الله تعالی علیه په باره کې دغه واقعه ډیره مشهوره ده چې دا مبارکان یو موقع باندې درس تناستو او ناګهانه به د درس په درمیان کې یو ماشوم رالو لوبې کولی نو د امام سے مبارک رحمت الله علیه ورته ادبن ودرېدو. د درس په دوران کې شاګردان حیران دي چې څه چل شوی دی چې امام سے مبارک رحمت الله تعالی علیه درس دوران کې ودرېږي. چې کله درس ختم شو امام سے مبارک رحمت الله تعالی علیه نه پوښتنه کیږي چې قربان تاسو به د درس په دوران کې ودرېدئ دا څه چل دی؟ وای د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو نصیحت مبارک هغه به زما مخامخ شو هغه به دی غونډس کې سره لوبې کولې نو داغه د احترام او د ادب په وجه باندې به زه ودرېدم. نو امام سے مبارک رحمت الله تعالی علیه چې دا قدر او عزت کولو نو دای په سوجه کولو دا د مرشد اعظم د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په خاطر سره کولو. زمو مرشد پاک حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه
یو موقع باندې بونیر ته تشریف وړلو. دا بونیر سے مبارک رحمت الله علیه چې کوم سخره بچي مبارک وفات شو دراته دا خبره کوله. وای په هغه موقع باندې ز پټی کې ما غیارې بلا. وای صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه بیٹک کې ناستو. وای زما پښتنه او کچې محمد یونس صاحب شو نو کور نو ورته ویلې شول چې هغه تلې د پټی ته غیاري وي. و چې ګورم حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه ما پسې پټی ته تشریف وروړو او ما الهغه پن تیار کړو په سر مې کې خودو چې حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه هغه پن مان په زور واشتو. وای ما ورته ورکول نه چې سیب دا بزوړم تاسو ملمانی زمونږه. وینا صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه په هغه سخت ګرمۍ کې وای مان دا پن واشتو خولې پر روانې وي تر کوره پوری ما سره د هغه واخو پن وروړو. حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه کدا حضرت بونیر بابا جی رحمت الله تعالی علیه د اولاده د بچو قدر او عزت کړي دي نو په دې وجه کړي دي چې دا زما د مرشد اولاد دي. حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه زمونږ یو مشر پیربای دی دوستم دی رحم باچا صاحب دی الله تعالی ولا سره د ټولو مشرانو سره د زر علي خان روغ صحت ورکړي. اگر ته یو موقع باندې خوب بیان کو. وای د روزي میاشوا او صاحب مبارک رحمت الله علیه په اعتکاف کې ناست. وای زه خوب کې هم د اعتکاف هغه منظر ګورم چې زه د حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه د اعتکاف زه تراشم او حضرت صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه سره کینم. وای صاحب مبارک رحمت الله علیه سره یو رجسٹر دی. وای رجسٹر دی آی کی نمونه ګوري د خپل مریدانو. وای ماته پښتنه وکړه چې سیبه دی کی زمانو شته دی. وای ماته دا سو قتل او بیا نمونه چکل شروع ک. وای ماته وی چې ناستا ما سره په دې لیست کې نوم نشته تزه. وای زه ډیر په خوب کې په افغان باندې راوتم چې زما صاحب مبارک رحمت الله علیه سره په رجسٹر کې نوم نشته زه د په مریدانو کې نیمه. وای زه په خوب کې په دې سوچ او فکر کې چې بهر د جمعات نه وتم. وای دا زمونږ د رور می عبدالوهاب را سره خوب کې ملوش. وای ما نه د تاسو کو چې رحم باچا صاحب ول ډیر خپای پریشان ای. وای ما ورته دا خبرو ک چې سیب داسې کار را سره وشو. وای ما ته ویل چې لاړ شپیر سیب ته وای چې ولي ک پکې را لکنه چې زما نوم نشته نو ما لولي ک. وای چې دا خبره رات عبدالوهاب صاحب کنه زو واپس را کوشم اعتکاف زه ترالم. وای صاحب مبارک رحمت الله علیه تم ویل چې جی دا نوم ک زمانشت نو ما لولي کوي کنه تاسو. وای ما ته ویل چې چا درته ویلي. وای ما وته د عبدالوهاب صاحب نوم واشت. وای داغه په نوم چې مې وته واشت وای زره پن را واغستو نو میرا لولي کوي. سبحان الله. وای ګینی زه د سلسلې نو پته نشته وته و ما ک مریدای نو وته و ما خو کزه داخل کړي مونږ د عبدالوهاب بیا داخل کړي مونږ. اوسم ژوندې دې دا خبره ماته هغه پخپل کړو. تاسې غوث پاک سے مبارک رحمت الله تعالی علیه لا مشموعه حالت کې ده او د والد محترم ته حضرت سید موسی ابو صالح جنگی دوست رحمت الله تعالی علیه ته یو زنانه رااله داغي اولاد نو حضرت سید موسی ابو صالح جنگی دوست رحمت الله تعالی علیه چې لوح محفوظ ته وکړه داغي په قسمت کې اولاد نشته. زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي چې اے عبد الله ابن عباس تاسو زموږ د سورلۍ پړې منی سي تاسو اهل بیت یې د حضور علی السلام د خاندان یې او دا موږ د پاره دا موږ ځان د پاره خنه غنو. حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي چې نا موږ ته د خپل مشرانو نه دغه ادب خودل شوی دی چې د صحابه مشرانو د علماو به عزت او احترام کوي. او زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ په دې خبره اکتفا نه کوي چې ښا ټیک ده بس
زما ادب احترام کوا. حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ د خپل سورلۍ نه راکوز شو یا ټیټ شو. حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ چې د دنه په عمر کې کشرم دی ورته فرمای بچي دا لاس ته راته روړان دي که جزي خپل کم مونږ تم د حضور علی السلام د خاندان ادب احترام خودلې شوی دی. دا لاس ته روړان دي کا. حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته لاس مبارک کول کو. حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ د اهل بیت او د حضور علیه الصلاۃ والسلام د خپل مرشد د خاندان پکې سونه مینا محبت پروتو. یو ورځ یو وفد رالیو، وفد راغله د حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ته. حضرت عمر سے مبارک فرمای چې بچي د دروازه کې ودرېګو چې څوک راضی نو دنه م پرې دا زما سره ضروری میټینګ دی د بهر نه خلق راغلي دي. په دغه دوران کې امام حسن رضی الله تعالی عنہ تشریف وروړ. تاسو کو چې امیر المؤمنین کمزې کې د ویجی دنه ناس ته میټینګ دی اجلاس ته. حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ تو فرمایل چې ماته حکم دی کړی دی چې څوک بم دنه نه را پرې دی. وای ښا خزه زبلاټ شم بیا به ملو شم بیا ورسره. چې کله حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ د میټینګ نه فارغ شو تپوس کوي د خپل بچی نه بچي سو راغلی نو د میټینګ په دوران کې. وای جی امام حسن صاحب راغلو. وای تا ورته سو ویلې؟ وای ما ورته چې پلار می اجلاس کې د میټینګ کې د وفد راغله دی. وای دی زوی ته ډیر زیات په جلال کې رالو چې دا خو د حضور علیه الصلاۃ والسلام د خاندان دی، دا به ډایرک راځي زمونږه کمرې ته دننه، دای ته د اجازه تړو ضرورت نشته. او زر په ماغه وخت لاړو د امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ کور ته تشریف یوصلو. او امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ نے پختنه وکا چې تاسو څه د پاره تشریف وروړل، تاسو څه د پاره تشریف وروړل. هغه خبره الته ور سره ویکا. حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ یو ورځ یو شخص حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ بسی بدرد ویلی. نو حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ ته فرمای ویحک اتعرف علیا، ته هلاک شت حضرت علی سے پیجنی چې حضرت علی سے مبارک رضی الله تعالی عنہ سوق دے. هذا ابن عمه واشار الى قبره. وی دغه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم قبر مبارک ته اشاره فرمایله چې ته هلاک شي دغه صاحب قبر د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د تر بچی دی، د تر بچی دی. او ته چې حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ بسی بدر دوی زما د رب په ذات قسمی ته رسول الله مبارک ته تکلیف ورکې، ته رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په قبر انور کې خپکې د ځان نه. نو صحابه کرامو به د حضور علیه الصلاۃ والسلام د خاندان متعلق ډیر زیات احتیاط کولو. حضرت اسامه بن زید رضی الله تعالی د د پاره حضرت عمر صاحب رضی الله تعالی عنہ 3500 درهمه وظیفه مقرر کړی و. 3500 درهمه. حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ خپل پلار مبارک ته فرمایي حضرت عمر صاحب ته چې بابا مال لپاره 3000 دا او حضرت اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ د لپاره 3500 درهم د 500 درهم زمانه زیات کی داغو. ورته فرمایل چې اسامه د لپاره زکه ما 500 درهم زیات کړی دي چې تا نه زیات آغا د رسول الله مبارک ډیر زیات خوخو. استاد پلار د حضرت عمر صاحب نه زیات دا پلار حضرت زید رضی الله تعالی عنہ هم د رسول الله مبارک ډیر زیات خوخو. نو ما خپل محبوبیت لا د حضور علیه الصلاۃ والسلام په محبوبیت باندې ترجیح ور نکړه، د حضور مبارک محبوبیت ته می ترجیح ور کړی دا، د حضور خوخه می خوخه کړی دا چې د حضور بسو خوخو دا غیب ما خوخو. حضرت عاتقہ بنت اسید رضی الله تعالی عنها چې دا د حضور علیه السلام د خاندان نه ده،
حضرت عمر صاحب رضی الله تعالی عنہ یو ورځ د خپل تر لور حضرت شفا بنت عبد الله العدویہ رضی الله تعالی عنها ته فرمایل چې تراشه په بیت المال کې څه صادر راغلی دي یو خپل صادر به تعالی درکم زنانو د پاردین یو صادر بستاش چې کله حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ کور ته تشریف وروړو نو د حضرت عاتکہ رضی الله تعالی عنها د حضور علی السلام د خاندان د بیبي راغلی و نو حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ د عاتکی ته بهترین او ډیر لوی صادر ورکو او د خپل تر لور ته کمزور صادر ورکو نو دا شفا بیبي رضی الله تعالی عنها د تر لور وته فرمای چې عمره مال د ګوره کمزور صادر راکو وړو کې صادر دی راکو او عاتکی بیبي ته د خپل لوی صادر ورکو اخو اتفاقا راغلی و او زه خو سپیشل صادر د پر راغلیوم نو مال د ولې دا کمزور صادر راکو نو حضرت عمر سے مبارک رضی الله تعالی عنہ ورته فرمای چې زکه مې غیله بهترین او خپل صادر ورکو چې هغه د حضور علیه الصلاۃ والسلام د خاندان نه ده هغه زما د مرشد د خاندان نه ده زکه مې هغه ته خپل صادر راتاو حضرت محمود غزنوی سے مبارک رضی الله رحمت الله تعالی علیه چې دا وخت ډیر جید خپل بادشاہ تیر شوی دی زمون مرشد پاک حضرت صاحب مبارک رحمت الله علیه به فرمایي چې په بادشاہانو کې غوث نه دی تیر شوی خو یو محمود غزنوی سے مبارک رحمت الله علیه چې دا غوث د زمانیم تیر شوی دی دا مبارک د سومنات په جنگ کې مصروف ته ناګهانه ورته فرید الدین عطار صاحب رحمت الله علیه لیکلی دی چې ناګهانه ورته پیغام رالو چې قریب د مسلمانان جنگ وبېلی قریب د مسلمانان جنگ وبېلی حضرت محمود غزنوی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ششو پنج کې شو غمگین شو پریشان شو ناګهانه د خپل مرشد ابو الحسن خرقانی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه جوبا او چوغا چې ورته مونږ وایو هغه ورته را یاد شو چې ما خو ځان سره غم روړی دا نو هغه زر د بکس نه را واغستا او داسې ویني سل او رب ته وسیله کا چې رب د دې صاحب د چوغي خاطر وکا او موږ سره غیبی مدد وکا کوم کمزور یو کوم نه اهل یو دغه صاحب د چوغي ډیر برګزیده بنده دستا یا الله د خاطر کو موږ ته پدې جنگ کې فتح را نصیب کا حضرت فرید الدین عطار رحمت الله تعالی علیه په تذکرۃ الاولیاء کې لیکي چې لګلمه نو تی چې د دشمن د طرف ته چغې سوري شوي او تک تور تیار شوا او الله تعالی مسلمانانو ته فتح ورکا وای په هغه شپه باندې د مرشد ابو الحسن خرقانی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ورته په خوب کرالو ورته فرمای چې محمود تا زما د دې چوغې صحیح قدر اون پیجندو وی مرشد ته دې فرمای چې سه بولی ما ته په الله فتح راکا بیلله جنگ می په وګټلو د دې قدر نور مشتا وی کتهغه موقع باندې تا سوال کړي وي چې دا سونه کفار راغلي دي یا الله د دې صاحب د چوغې د برکت دا ټول مسلمانان کې مال الله تعالی دون لوی مقام را کړی دی چې ټول به کلمه ویلې و ټول به مسلمانان شي اوس دغه واقعیا کې مو تاسو ټول د پاره یو سبق پروت دی چې دا چا چوغه کې الله تعالی دون خیر او برکت خودلې وي چې دا چا چوغه کې الله تعالی دون خیر او خودلې وي بیا د یو کامل شخصیت وینه چې چا کې ګرځي هغه کې به خیر نه وي پروت هغه کې به خیر او برکت نه وي پروت بهشکه هغه کې به الله تعالی خامخا خیر او برکت د مخلوق د پاره خودلې وي او صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه به یو مکمل دی بارها فرمایلو که یو کامل شیخ کامل مرشد د خپل ځان نه بعد
یو کونټی یو کوتکم کی دی چې دا ستاسو نائب دی، ستاسو د پاره شیخ ته، ستاسو د پاره مرشد دی، فرمایل به چې د دین به هم الله تعالی مخلوق خیر ورکوي. وي دین به هم الله تعالی مخلوق ته خیر ورکوي، ځکه چې دا گفت د ولی الله دی، دا گفت یو کامل شیخ دی. نو دا سړی دی، هر سړی دی خپل ځان سره سوچ او فکر وکړي چې څنګه زه په خپل اولاد باندې خفه کېږم، داسې زما مرشدم په خپل اولاد خفه کېږي. که د هغه د اولاد زه اهانت کوم، که د هغه د اولاد زه بېدبي کوم، که زه هغه د هغه اولاد بسې خبرې کوم، د هغه اولاد کې عیبونه لټوم، د هغه اولاد بسې خنداګانې کوم، نو دی دا سوچ نه ساتي چې ما ته به د خپل شیخ نه فیض ملو شي. که 50 کاله تیر کړي دي او که 80 کاله تیر کړي دي او که 10 کاله تیر کړي دي، ټول هر څه ضایع دي. ګوره د خپل مرشد نه ورته هیڅ قسمه خیر نشي میلاوي دی، دا یو مسلمه خبره ده. په نزهة المجالس کې لیکي چې یو سید بیبي وه، په بلخ کې اوسېدله، په بلخ کې اوسېدله، خاوند وفات شو، ډیره زیاته مفلسی و، غریبی و، مسکینی و. د مفلسی او د غریبی په وجه باندې سمرقند طرف ته هجرت وکړو، سمرقند طرف ته هجرت وکړو. سمرقند ته چې کله ورسېده، هلته تپوس وکړو چې دلته څوک مالداره سړی شته؟ نو ورته یې وفرمایل چې خور ستا په قسمت کې اولاد نشته، بس په مخه دی ښه، صبر وکړه. غوث پاک صاحب شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت الله تعالی علیه بهر لوبې کولې. دا بیبي دا زنانه ډیره په خفګان روانه ده. غوث پاک صاحب مبارک رحمت الله علیه ته پوښتنه وکړه چې ولې خفئ؟ وایي زما بچي نشته، راغلی وم پلار لدی چې ما ته به دعا وکړي، خو راته ویل چې ستا په قسمت کې اولاد نشته. و شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت الله علیه لاله بچپن د وړوکوالي په عمر کې دی، ورته فرمایي چې لاړه شه ورته ووایه چې قسمت کې مې نونو تاله راغلی م که نه، چې قسمت کې مې وینو بیا خو تاله نه راتلم، بیا تاله سله دعا ته راتلم. نو دعا راته وکړه چې الله راکړي راله. دا زنانه را واپس شوه. سید موسی ابو صالح جنگی دوست رحمت الله تعالی علیه ته چې راله، ورته وفرمایل چې قسمت کې مې نو ځکه تاله راغلی یم، چې قسمت کې مې ویل بیا خو به الله تعالی په خپل کور کې راکړي و که نه. هغه مبارک ورته وفرمایل دا خبره درته چا وکړه؟ وایي دا راته بهر یو ماشوم وکړ چې بهر والد سے مبارک راوتو، شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه لوبې کولې لګیا، لوبې کولې. نو حضرت سید موسی ابو صالح جنگی دوست رحمت الله تعالی علیه ورته بیا دعا وکړه، او د هغې په دعا سره الله تعالی ورته بیا الله تعالی زامن ورعطا کړ. نو د مرشد په اولاد په سفارش باندې کارم کیږي، او د په شکایت باندې ګوره فیضم بندیږي. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ځل د مازیګر د مانځنه بهر راووتو، د مرید ته به د خپل مرشد په اولاد کې خپل مرشد ښکاري. ګوره تصور به دا کوي. ګوره نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې کله د مازیګر د مانځنه بهر تشریف وروړو، نو حضرت امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ وړوکوالی په عمر کې د لوبې کوي لګیا دی. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ په غیږ کې واغستلو او په خپل اوږه باندې کېنولو، او وی فرمایل بأبی شبیه بالنبی صلی الله علیه وسلم لا شبیه بالعلی، زما مور او پلار زما پلار دی پتا باندې قربان شي. اے حسن ته خو بالکل زما د مرشد د رسول الله مبارک پشانه، ما ته تا کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ښکاری.
تو خود حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ پشان نی چې کله حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک دا خبره ووریدا نو حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک په تبسم کې شو ډېر یو خواندل. نو انوار قدسیه کې هم لیکي امام عبدالوهاب شعرانی مبارک رحمت الله تعالی علیه چې یو مرید ته دا پکار دی چې کله د مرشد په سفر کې وي او کور کې نه وي یو مرید کامل ته دا پکار دی چې د مرشد د اولاد داغه د خاندان د خرچي غمو کې وي داغه د خوراس کات غمو کې د خدمت تیو کې د مرشد په غیر موجودګۍ کې دی د مرشد قائم مقام وګرځيږي داغه چې کوم د مرشد خیر او برکات خرچه کور کې هغه کوي هغه خرچه د مریدو کې وي. بیا فرمایي امام شعرانی مبارک رحمت الله تعالی علیه چې ما د سید علی المرصفی رحمت الله تعالی علیه نوریدلی دي چې هغه فرمایي چې د مرید په آدابو کې دا خبره هم شامل ده چې کله یو مرید یا کامل مرید یاد کړي دي کہ یو کامل مرید سره د خرچي سنوي پلاس کې و یغه د خپل پټکي خرڅ کی خود مرشد په اهل خانه باندې د خرچو کی وي خپل کمیس د خرڅ کی خود خپل مرشد په اهل خانه باندې خرچو کی وای امام شعرانی مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې دی کې به کنجوسی هغه مرید کوي چې هغه ته د خپل مرشد نه د ادب خوشبو نه حاصله شي وای چاته چې د خپل مرشد نه د ادب خوشبو حاصله شي وي هغه به دی کې هیڅ کلم کنجوسی نه کی ځکه چې دغه مرشد دی مرید ته د الله تعالی په دربار کې چې کوم آداب پکار دي هغه ورته خودلی دي او د دې آداب په بدله کې دغه مرید د دوانو جهانو خزانیم د خپل مرشد په خپو کې کیدی د هغه آداب په مقابله کې دا حسب نه دی وای اسم نه دی. حضرت سیدی ابو العباس المرسی رحمت الله تعالی علیه د خپل مرشد باندې په یو مکم باندې 3000 درهمه خرج کړل چې هغه وخت کې د 3 کروڑ حضرت سیدی محمد الحنفی رحمت الله تعالی علیه د مرشد نو د مطمئن په خپل دغه خرچه باندې خو چې کله به خلکو په د باندې ملامت ویل چې 3000 درهم ته د خپل مرشد باندې خرج کړه دا دي سوکړه نو د مبارک به تو فرمایل چې کم ادب ما ته د خپل مرشد نه خودلې شوی دی بارگاه الهی د پاره کې دا غي په بدله کې زد دنیا ټول خزانه واخلم او د خپل مرشد په خپو کې کیدم دا غيو ادب بدله زنه شمدا کوله یو غم نشم دا کوله. سیدی محمد رحمت الله تعالی علیه د خپل مرشد باندې چې ابي حمائل د مرشد مبارک نوم دی د ډیره زیاته خرچو کا نو مرشد ورته دعا وکا اللهم عوض عليه خيرا یا الله دل د دې خرچي په بدله کې ډیر بهترین عوض ورکي و یا الله تعالی دا غدا خرچا چې کوم کړي و داغي په ډبل ورته عطا شو داغي په ډبل معنی ورته عطا شو نو دی مرید ته فرمای دا خپل مرشد چې بچي تعالی خو الله تعالی په ډبل درک خو زد الله تعالی نه د ډیر مال سوال نکوما زدون د مال سوال کوما چې بس زما په وخت تیر شي ګین کې نن مې وای ما د مال سوالو کو نو دا ټول دنیا به ماته را خوشي شي دا به زمونږ صاحب مبارک رحمت الله علیه فرمای چې کله کله بداسي جلال کرالو فرمایل به کنن می سوالو کو جیازونه براته ولاړ خو ما دنیا خو خکړې نه بیا انوار قدسیه کې لیکي امام شعرانی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه چې دغه مرشد به د هغه مرید مال قبلای
دا ډېره ضروري خبره ده. دغه مرشد به د هغه مرید مال قبلی چې د دې مرید هم دا عقیده وي چې ما ته څه میلاویږي د دې مرشد د برکته میلاویږي. لکه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم به د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مال به داسې لګولو چې ابوبکر رسول الله مبارک به فرمایل زه د هر چا مال لګوم په دې نیت باندې چې بیا به ولا واپس ورکوم، قرض په تور باندې لګوم. خو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مال داسې لګوم لکه د خپل مال په شان. نو د دې مرید به هم دا عقیده وي چې ما ته الله تعالی څه عطا کوي، د دې مرشد دعا او برکت ته د په برکت ما ته دا هر څه عطا کیږي. نو الله به د داسې مرید مال دا مرشد استعمالوي. او که یو مرید وي دغه د عقیده نه وي، انوار قدسیه کې لیکي چې بیا داسې پیر صاحب له نه دي پکار چې د داسې مرید مال د استعمال کی، ځکه چې دا یو اجنبي مثال دی. د مثال د یو اجنبي سړي په شان دی. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ با فرمایل چې قسم دی وی په هغه ذات باندې چې د چا په قبضه کې زما جان دی، ما ته د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم خاندان د خپل خاندان نه ډیر زیات محبوب دی. یو ورځ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د جمعې مبارک پرواز باندې مدینه منوره کې په منبر شریف باندې تشریف فرما دی. سیدنا امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ رالو ورته فرمای انزل عن مجلس ابي، زما د نیکه صاحب د منبر نه راکوشه. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ اوس د وخت بادشاہ دی، اوس د وخت بادشاہ دی. که دا زما او تاسو پسان څوک وي او ما تاسو ته د خپل پیر صاحب یو نصیحت خبرو کا نو کې دې شنور خلکو ته وي چې ماره کمړه وی بس ماشوم دې پسند پیږي نه. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زر د منبر شریف نه لاندې راکوشو او ورته فرمای صدقت والله انه لمجلس ابيك. اے امام حسن بالکل تا رښتیا ویل، دا ستا د نیکه صاحب منبر دی، زما د پلار د نیکه خو منبر نشته. چې کله امام حسن صاحب مبارک رضی الله تعالی عنہ تو فرمایي چې خستا د نیکه د پلار منبر نشته، وای نه کنه خزوی زما د نیکه صاحب په منبر کې نه وای. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زارو قطارو جړل چې د مدینه منورې خلکو مخکې خستاسو په مشوره باندې په دې منبر باندې ناستم، خو اوس امام حسن صاحب کې نو لیما اوس د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نسی کې نو لیما اوس د دې منبر نه تر مرګ پورې ماسوک نشي راکوزولې. هغه خلکو کې د خپل مرشد د اولاد داسې احترام او ادب پروت. حضرت زید بن حارث رضی الله تعالی عنہ چې دا د وخت جید عالم په صحابه کې، حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ چې دا هم د وخت جید عالم، خود حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ نه په عمر کې کشرو عمر لحاظ سره. نو یو موقع باندې حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنہ پسورلی باندې ناشته او مدینه منورې ته تشریف وروړو. نو حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د سورلی پړې ونیولو. حضرت عبد الله ابن عباس خود اهل بیتونه د حضور علی السلام د تر بچی دی. حضرت زید دلته څوک داسې رئیس شته چې ما سره خدمتو کی زما مددو کی، ما سره سلور کې پنځه لوریانی دي په جمعات کې مکینول دي شپرا ماندراله چا ورته یو مالدار سړیو خودلو چې ال تلاړه شه هغه به د مدد کی. دغه سید بیبي چې کله رااله دغه رئیس ته د مالدار سړی ته ورته وای چې زه د حضور علیه الصلاۃ والسلام په اولاده کې یم، دغه نسیم او زه مسافر یم راغلی یم ستاسو د کلی سمرقند ته او شپره ماندراله ما سره مدد وکړه.
هغه مالدار سړی ورته نه یو کوي نه بل کوي ورته وایي ته څنګه د حضور علیه السلام نه صحیح ماله ثبوت راکا ماله ثبوت راکا ما ته څوک ګواه راوله هغه سید بیبي ورته فرمایي چې زه خو مسافر یم ما سره نه دلته څوک ګواه شته او نه را سره شجره شته ثبوت شته خیر دغه سید بیبي ته همداسې رخصت شوه ډېره په خفګان او پریشانۍ کې را روانه ده بل چانه تپوس وکړو چې دلته بل څوک داسې خیرخوا د چا شته چې موږ سره لږ مدد وکړي لوریانې دي را سره توره شپه ده یو شخص ورته ویلی چې یو بل سړی شته خو هغه ستا د نیکه د رسول الله مبارک په دین نه دی مجوسی دی کیدای شي هغه د سره مدد وکړي دغه سید بیبي لاړه د مجوسی ته ورته د حضور علیه السلام نوم مبارک واشتو ا مجوسی ورته وی تا ته پته ده چې زما ستا د نیکه زما ستا په نیکه باندې ایمان نشته و یا پته دراته خوی زه تا نه مدد غواړم د یو شپې ما خدمت وکړه زما د بچو بس هغه مجوسی سوال جواب خپل خادمانو ته وکړو کمرې ورته سپیشل تیاره کا جامې کپڑے ولا ورکی خ قدر و عزت ورکو خو کلی روټي ورته ورکا شپشوا مجوسی مدو شو او دا مسلمان دا مالدار سړی مدو شو خوب کی دواړه میدان حشر ګوري چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولاړ دی د حوض کوثر سره او خپل امتیانو ته اوبو ورکي لګیا دی خپل امتیانو ته اوبو ورکي یا یو بنگلی سره ولاړ دی او دغه رئیس دغه مالدار سړی ورته وای چې د الله رسوله دغه بنگله د چا ده وای د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته فرمای چې دا زما د یو امتی ده دا زما د یو امتی ده وای د ورته خوب کې د مالدار سړی وای چې قربان زه هم ستا امتی يم کنه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته فرمای چې تاسو سره ثبوت ته چې ته زما امتی تا سره څه ثبوت ته مال گوارا والا ته زما څنګه امتی و یا سړی حق بخشو او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته فرمای چې تا زمانه صحیح نه ثبوت غوښتو اینه دی گواه غوښتو هغه مسافر وا ته دا غینه ثبوت غواړي بل طرف ته د مجوسی خوب ګوري خوب کې د خپل بنگله ګوري محبوب علیہ السلام نه تپوس کوي چې اې د الله رسول دا بنگله د چا ده ورته دا هم ستا ده که کلمه دی ویله که مسلمان شوی دا هم ستا ده خوب کې هغه مجوسی کلمه وی او مسلمانېږي دغه ټول کور مسلمانېږي په سمرقند کې په سبا باندې شور او شغرب جوړ شو دا رئیس دا مالدار سړی زی په زی خپل خادمان او خادمانی خوري کی چې شابه یو ګورې دا سید بیبي چرته ده مانه حضور علی السلام خپه شوی دی مانه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپه شوی دی ان چې دی مجوسی قرار او رسیدا اوس مسلمان شوی دی دی مجوسی ته وای چې زب تعالی سونه پیسې غواړي زبې درته درکم خدا سید بیبي مال راکه چې زید دی ملمستیا وکم زدی له عزت ورکم هغه شخص ورته وای چې نه زبد د ملمستیا کوم سو پورې چې ز ژوندې يم ما ته د دې د برکت د حضور علی السلام دیدار نصیب شو ما ته د دې د برکت ایمان نصیب شو زبدا څنګه واستاله در کومه نو هر سړی په خپل اولاد خپکیږي ته دا سم غنا چې زبا تخپل مرشد اولاد بس بدر دویما او مانه بخپل مرشد په خپل قبر کې راضي او خوشاله وي دا ټټو دی پسوري وتړه هیڅ شری پروز د محشر بم د نه خپوي په قبر کې هم د نه خپه دي او ان شاء الله زب بیا دا غ سړی په بارک او صاحب مبارک ته پروز د محشر وېما چې صاحب د ما بس خبري کړي د بما تاسو ټیک د زدای ته پرې خودم خو چا می قدر کو او چا را بس بدر دو ویلې چا را بس خنداګانیو کی او چا سوک نو دا خبرې زه د اصلاح پنیت باندې کومه دا نه چې زغه خپل قدر پتا سو باندې خرصوم او زه
وایم چې تاسو زما عزت وکئ او قدر وکئ. زه ډېر د صاحب بچی یم. په دې نیت باندې مې وکړي چې تاسو چېرته خراب نشئ، او په دې نیت باندې مې وکړي چې صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه روح مبارک درنه چېرته خفه نه شي. الله دې د صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه درجې نور بلند کړي. په ژوند کې به زما ډېر مبارک مونږ دغه بچیو، دغه د خپو د خور برابر نو، خو مبارک به چې کله مونږ کور کې څه خبر راغلی وه نو صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه به زما خبرې ته ډېره زیاته ترجیح ورکوله، ډېره زیاته ترجیح به ورکوله. مور بیبي ته به زمونږ فرمایه چې هغه څه وایي هغه نه لږ تپوس وکړه، چې ما بس خبره وکړه یاره بس دا دې ټیک وایي. ګینې مونږ د هغوی په مقابله کې زمونږ خبره بس مونږ بسو په الله تعالی دې د هغوی جمله صاحبانو سره درجې بلندې کړي. دا خبرې مې د اصلاح په نیت باندې وکړي او الله تعالی دې په دې باندې ما ته تاسو ټولو ته د عمل توفیق نصیب وګرځوي. الله تعالی دې په دغه سلسله کې مونږ ټول فیضیابه کړي. او داسې څوک شته نه کیدای شي ستاسو په ذهنونو کې اوس شک و شبه هم راغلی وي چېرې کیدای شي داسې څوک په دې استانه کې څوک پیدا شوي دي څه چې خبرې کوي. نه، دا مې د اصلاح په نیت باندې وکړي. داسې الحمدلله څوک شته نه، او که څوک وي نو هسې غټ کاڼي سره به ډغره وایي ځان له به سر مات کړي. الحمدلله زما سم نشي کولی. الحمدلله نو الحمدلله چې کوم هستوی کونولی یو د هغه په برکت ناست یو، د هغه په برکت باندې خروس کو، د هغه په برکت دا ژوند هم تېروو، د هغه په برکت به انشاءالله زمونږ قبر هم ښکلی وي، او د هغه په برکت به انشاءالله زمونږ روز د محشر هم انشاءالله ښکلی وي. الله تعالی دې د هغې روح مبارک ما نه تاسو ټولو نه راضي او خوشحاله ولري. واخر دعوانا الحمدلله.